بسم الله الرحمن الرحیم Students زموږ سره د electrostatic chapter number lecture number 7 دی ټاپک دی electric flux د flux مطلب دی flow ټیک شو د flux مطلب دی flow electric flux مطلب دی که فرض کا یو پازیټیو چارج زی د نه electric field لاین راشي او د دې لاین نه د پورې سایډ ته وځي او هغه سایډ ته ماینس دی د پلس نه فیلډ راغی او د ماینس ته نشو پلس نه راغی ماینس ته پلس نه راغی ماینس ته نو the number of electric field lines passing through certain area is called electric flux electric flux موږ څه ته وایو چې کله number of electric field lines د یو area نه پاس کیږي ټیک شو که magnetic field lines دی for example this is north pole of a magnet this is south pole of a magnet او magnetic field lines پاس کیږي نو بیا به هغې ته موږ وایو magnetic flux فی الحال دې ته موږ څه وایو دا electric flux دی ښه اوس ګورئ دې کې ښه فردر دې ما څنګه ډیفاین کو the number of electric field lines passing through certain area is called electric flux وای electric field lines د یو ځای نه پاس کیږي through certain area نو electric field lines او د certain area نه یا the scalar product of electric field intensity وای electric field intensity and area vector area is called ګوره electric field intensity او vector area له dot product ورکړي په دې کیس کې area هم vector consider کیږي electric field خو جدا vector چې دې دوانو له dot product ورکړي دې ته له flux درکړي یو چې چرته dot لرکړي ته به cos theta لګي دا خو زموږ سره dot او cross products دي it is scalar quantity and its unit is newton meter square per coulomb ګوره د په ځای به زه لګوم نیوټن پر کولم او د په ځای به زه لګوم میټر سکویر نو نیوټن میټر سکویر پر کولم ټیک شو په ځینې کیسز کې د یونټ ته وولټ پر میټر او میټر سکویر نو دا به څه راشي وولټ انټو میټر دا هم د الیکټریک فلکس یونټ راځي ما ولیکو چې یونټ نیوټن میټر سکویر پر کولم دی او جاول میټر پر کولم هم تاسو لیکلی شئ ټیک شو اوس دې ته ګورئ ښه که فرض که تاسو د دې ډیریویشن کول غواړئ ګوره نیوټن میټر انټو میټر او پر کولم نو نیوټن میټر د جاول برابر دی نو جاول میټر پر کولم شوخه اوس ګورئ ښه It is scalar quantity in units in Newton meter square per coulomb. The angle should be taken with the electric field lines and normal to the surface. Angle به همیشه په دې کې اخلي دې شي ته وګورئ electric field lines دا دي د surface ته په 90 ډیګري نارمل راکړي د دې دوه په منځ کې چې کوم انګل دی خو 0 دی په دې کیس کې ګورئ دا electric field lines دي او ایریا ته نارمل مینز دې ته په 90 ډیګري یو لاین راکړي دې ته موږ نارمل وایو نو دلته 90 ډیګري جوړیږي اوس ګورئ په دې لاولني کیس کې دا کیس چې دی دا په دې کې فلکس میکسیمم دی ولې درې لاینز راغله او درې واړه ته پورې پاس شو نو په دې کیس کې به زه ولیکم که فلکس 0 وي د کاس تیټا به 0 ولګي کاس 0 د 1 برابر دی نو فلکس ته څه برابر شو د ای ای کومه ته چې موږ وایو میکسیمم فلکس دې کیس ته وګورئ لاینز رالل او لاینز وتل په پیج کې یو لاین هم نه دی پاس شوی 90 ډیګري د فلکس مینیمم دی نو چې انګل 90 ته به کاس 0 ولګي کاس 0 شوز 0 فلکس ټیک شو اوس په دې کې امپورټنت خبره واورئ دې شي ته وګورئ چې کله یو کلوز سرفیس وي هغه خو فلیټ سرفیس وکنه د سي ایریا اوس که کلوز سرفیس وي نو که لاینز را روان دي دا کم دي لیس دي او وتو والا لاینز زیات دي زه به ګریټر ولیکم ټیک شو نو په دغه کیس کې به پازیټیو فلکس وي که زیات لاینز را روان دي کم وځي نو دا به نیګیټیو فلکس وي او چې څومره لاینز را روان دي او څومره وځي نو دا به زموږ سره نیوټرل فلکس وي نو په دې کې بیا یو کنفیوژن شي سټوډنټ سوچ کوي چې دلته 3 لاینز رالل 3 وتل نو دا میکسیمم فلکس شو او دلته کې 3 لاینز رالل او 3 وتل نو دا خو 0 فلکس شو نو دا څنګه خبره ده په دې لږ ځان پوه کړئ ګوره دا لاینز نه دي دا به کله پاسبل دي که ستا سره دا باډي پازیټیو سرفیس ده که دا فرض که پازیټیو چارج ده الریډي یو دوه درې پکې نیګیټیو ساين دي باقي پکې پازیټیو دي نو د دې سیټ نه چې کم لاین راځي لاین د کم ځای نه راځي د پازیټیو نه د سره خو دوه درې ماینس دی هغه به دې خوا شي او میجارټي پکې پلس دی نو پلس په ټول اخوا لاړ شي
ولې چې پلس او پلس ریپلشن کوي نو لګ لاینز رالل او زیات وته نو چې په دې کې یو قسمه گین وشو لاینز کم او زیات شو د گین د لپاره موږ پازیټیو استعمالو نو دا به شي پازیټیو فلکس دا به کله کیږي دا به ال کیږي چې ستاسو سره د باډي نیگیټیو سرفیس ده دا پکې پلس والا دا پکې پلس والا دا پکې پلس والا نو د کم څه چې لاین راځي کنه نو دا پازیټیو دی نو چې کله دا پازیټیو شو نو ستا ټوټل ماینس دی زیله لاړل او 2 3 پلس دی جو اخوا لاړ شي نو دلته نه زیات لاین رالل او کم وتل نو په دې کې یو قسمه لاس وشو او لاس مونږ په نیگیټیو ظاهرو دا نیگیټیو فلکس دی زیرو فلکس په ولې دا نیوټرل باډي ده او په نیوټرل باډي کې ما یو خبر وکړه چې یاره الیکټریک فیلډ لاین د دې سرفیس نه که فرض کمیټلی نشي پاس کېدی او که د دې ځینه درې فرض که چارجز دي دا نه لاینز رالل نو درې لاین به دې خوا شي او درې به اخوا شي ټیک شو نو دغه ته موږ څه وایو دا نیوټرل باډي ده او په نیوټرل باډي باندې فلکس نه فلکس همیشه په چارج باندې ټیک شو نو فلکس همیشه په چارج باندې اوس ګورئ ښه په دې کیس کې دا خبرې ما دلته لیکلې دي ګوره when entrant lines are lesser then the outgoing lines که entering line کم دی او outgoing سیوا دی the flux will be positive figure 1 که incoming lines سیوا دی او outgoing کم دی نو دې ته بیا موږ سوي when the entering lines are greater and the outgoing lines are lesser than the outgoing lines the flux is negative او که incoming او outgoing lines when entering lines are equal to the outgoing lines the flux will be zero flux به zero ټیک شو اوس ګوره دا طریقه خو داسې ټیکنیکل طریقه نه ده کلوز سرفیس لپاره د کلوز سرفیس لپاره همیشه موږ غاز لا استعمالو غاز لا وایي چې غاز لا is used to calculate the flux through a closed surface ګوره غاز لا موږ ته دا خبره کوي فرض کړه زما سره یو سرفیس دی او زما سره فارموله ماله د فلکس راځي E ډاټ A او زه تاسو ته چې په دې فلکس معلوم کړم ته به څه چل وکړې ته به لاول دی په سمال پیسز کې تقسیم کړي په سمال پیسز کې ته به په دې کې ډیر زیات واړه والا ایریاز کیلکولیټ کړي د هغې نه بعد به بیا څه چل کې نارمل ټو د سرفیس نارمل ټو د سرفیس نارمل ټو د سرفیس ته به نارمل ډرا کې بیا به په ده باندې چارج ځي نو ته به هغه چارج راکې نو دا به لویه قصه شي دومره ډیر ایریاز دي د هر یو لپاره به فلکس 1 is equal to A1 dot A1 فلکس 2 is equal to A2 dot A2 بیا به د هغې انګل دا به لویه قصه وي غاز لا خبره ډیره اسانه کړه وایي ګوره په دې به سرفیس څومره چارج دی وایي ته داسې کار وکړه دا ټوټل چارج به راجمع کړي او چونکې د ده نه په هوا ته الیکټریک فیلډ لاینز وځي وایي د هوا په پرمیټیویټي ډیوایډ کړي وایي this is the electric flux دا خبره ډیره زیاته اسانه کړې ده نو غاز لا موږ ته وایي is used to calculate the electric flux through a closed surface closed surface کې هر شی راځي په closed surface کې زموږ سره سفیر راځي دننه چې ډکي شیل پکې راځي په دې کې زموږ سره باکس راځي په دې کې زموږ سره روغ هیومن باډي راځي په هر شي باندې راځي Gas law can be defined as the electric flux through a closed surface is equal to 1 by epsilon naught times total charge دا یو ګوره ښه ګاز لا څه وایي ټوټل چارج راواله او ډیوایډ یې کړه په پرمیټیویټي اف فری سپیس باندې پرمیټیویټي اف فری سپیس نو فلکس په څه راشي Q ډیوایډ بای epsilon naught ټیک شو یا ته داسې هم لیکلی شي چې 1 over epsilon naught times total charge ټیک شو نو دې ته موږ څه وایو الیکټریک فلکس وایو میتھمیټیکلی فلکس ته دې برابر دی Q به راشي ټوټل چارج څلورم نمبر څه دی to find the total flux through a charge we imagine a closed surface around the charge known as the Gaussian surface چې چېرته موږ ګاز لا اپلای کوو موږ د باډي نه چپ چاپیره یو imaginary surface ډرا کوو او دې ته موږ Gaussian surface وایو Application of Gauss law لومړنۍ خبره there is no charge inside a charge body دا خبره یاد وساتئ چې کله تا یو باډي چارج کړه د ده په سرفیس باندې چارجز پراته دي نو په ده کې به انساید فلکس هم زیرو وي
charge به هم زیرو وي electric field intensity به هم زیرو وي. Potential په constant دی. All charges reside on the surface of a body. که تا یو باډي چارج کړه دا ټوټل چارجز به په دې په اساني سرفیس باندې پراته وي ښه. Inside a charge conducting shell په چارج کې دننه چارج زیرو دی electric field زیرو دی فلکس پکې زیرو potential پکې نه زیرو potential پکې موجود دی. In Gauss law we assume infinite sheet of charge just to avoid the fringing field. په Gauss law کې موږ همیشه first application دی یو چارج باډي ده یو چارج شیټ دی موږ همیشه وایو infinite sheet. که infinite sheet دی وانغس نو ګور دته نه electric field lines داسې وځي په دې کارنر به دا lines bend شي او چې lines bend شي نو دا بیا flux نه دی ښه. Electric field intensity due to infinite sheet of charge is the یو single sheet لپاره electric field intensity فارموله دا ده دې خو پوره proof دی او electric field intensity due to oppositely charged parallel plates is the opposite charged parallel plates لپاره دا intensity ده. ٹھیک شو. اوس راشي د دې دواړو که تاسو ریشو واخلئ the ratio of electric field intensity to the single plate and double plate with the single plate او the double plate intensity دا د single او دا د double نو دې نه بس راشي 1/2 جو 1:2 یا تاسو دام لیکلی شئ چې دا 2 دې خوا راواړوئ نو 2 به د single سره ډبل وخوري او double اخوا نو intensity of the double plate 2 times the intensity of the single plate او که دې الټه ولګو ډبل دې برک او single دې وروستو کنه دواړه به کینسل شي نو 2/1 به راشي نو دا داسې راځي نو مطلب که دا single دې خوا راواړو د electric field intensity د single double وي. زموږ سره په دې کې یو ټرم استعمال شوی دی دا یې دا سیګما دا ما لږ ایکسپلین کړه ګوره که زموږ سره یو سټریټ راډ دی او دا تاسو چارج کوو د صرف لینث دی ټیک شو د ایریا نشته والیوم یې نشته نو لینیر چارج ډینسټي څه ته ویلی شي چارج ډیوایډډ بای لینث کولم پر میټر یونټ دی. سرفیس چارج ډینسټي دا زموږ سره یو شیټ دی او په دې شیټ باندې چې د پاسه موږ چارجز ولګو نو ټوټل چارج ډیوایډ بای د خو باقاعده ایریا موجوده ده دیس از ایریا نو چارج پر یونټ ایریا کولم پر میټر سکویر او که تاسو یو والیوم واخلئ نو هغې ته ویلی شي والیوم چارج ډینسټي ټوټل چارج ډیوایډ بای وړو دا والیوم دی ښه دیس از والیوم زموږ سره به څه راشي چارج ډیوایډ بای میټر کیوب. اوس راشي د electric flux یو کوېسچن دی how much electric flux will come through the surface دی ایریا پکې د څومره برابر ده د 10 جی keeping the electric field د څه برابر دی 2i plus 4 جی د ایریا په ځای ولګو 10 جی او د electric field په ځای دا دی. اوس ګورئ که i د j سره ضرب وخوري you will get 0 که j د j سره ضرب وخوري جو 1 ته راځي او که k د j سره ضرب وخوري جو 0 ته راځي دا به ختم شي دا به ختم شي 40 انسر دی ٹھیک شو. دې ځکه ما یو شارټ پروف کړی دی پروف کولمز لا فرام د Gauss law کولم لا د Gauss law نه پروف کول دي نو ما ولیکو Gauss law فلکس ته ای ډاټ ای برابر دی هغه مې ولیکو ایریا اف د سفیر ایریا چې واخلي او برابري 4 پای آر سکویر ایریا برابري د 4 پای آر سکویر او 4 پای آر سکویر به دې خوا راشي electric field intensity د دې برابر شو دا د electric field intensity equation ته improve شو او electric field intensity د دې برابر یې electric field intensity به د څه برابر is equal to بلکې is equal to force per unit charge نو د دې په ځای به څه ولکې دا سو د electric field force per unit charge دا خو ما زموږ د خیال ښه ټیک ته صحیح دی ما دې سیټ له په کیو ناټ کې ضرب ورکو او دې سیټ له په کیو ناټ کې ضرب ورکو نو کیو ناټ پر دې سره ضرب وخوري نو دې سیټ ته خو د کولم لا جوړ شو او کیو ناټ ای د څه برابر ای برابر د اف بای کیو ناټ یا کیو ناټ ای از ایکوال ټو اف نه د بځای به سره شي اف زموږ سره کولمز لا پروف شو